بسم الله الرحمن الرحیم. زده ننګرهار ولایت د بټکوټ د ولسوالۍ د مشرانو د کاریا نه دا چې یو زوی لرم په نامه د حزب الله باندې چې هغه د چارلي د عالي لیسې څخه فارغ دی او غواړم چې طبي معالجوي ویم پې د دې دپاره راغلی یم کندهار ته چې دلته مثال د هغه دپاره داخله واخلم. اول مو ملالۍ پوهنتون دې خف که هغې کې یو څه داسې دي چې خدمات سوی دي او ما چې اورېدلی دي زه خپله د کندهار نه یم خو د ډېرو فارغینو نه چې د دې نه څوک فارغ شوي دي هغه په ټول په دولتي شپخانو کې کارونه سرته رسوي. دویم د دې چې کومه ساحه ده دا ډېره زیاته ده پراخه ده او محصل کولی شي چې د درس نه ووځي او خپله په داخل د پوهنتون کې یو ګوښه ځای کې کښېني او خپل درس تدریس دویم دا چې ښه درسي چاپېریال لري ساحه یې پراخه ده د پوهنتون ساحه چې ده ډېره غټه ده نو دې په خاطر باندې دلته شاګرد کولی شي چې خپل درسونه ښه مطالعه کړي. ملالۍ پوهنتون چې ما کوم خوښ کړی دی د دې په خاطر باندې دی چې دلته د دې نه کوم فارغان چې دي هغه د استادانو د شتون او د خواد دغه دی کیفیت دی چې د دې نه کوم شاګردان فارغ شوي دي هغه ټول تر اوسه بېکاره نه دي پاتې او هغه په دولتي ځایونو کې خپل کارونه سرته رسوي وظیفې کې هغه په طبي معالجوي کې دي او که په نورو بخشونو کې دي. ځوانانو ته او هغه والدینو ته چې د هغو اولادونه د تعلیم کچه لوړه کړې ده او د دولسم ټولګونه فارغ دي هغو ته غوښتنه مې ترې دا ده چې هغو د دغه شانتې زما په شانتې په ښو ځایونو کې خپل اولادونه باندې درسونه ووایي او خپل اولادونه یې د ټولنې خدمت ته وړاندې کړي.